لیوانه موسم شویم دا اکل فکر خاون شویم پتا پسی ډیر کړی دلیم په زور زور جړی دلیم ز په قدم قدم لوی دلیم خو په لوی دو کې پاسې دلیم سم په جړا کې خندې دلیم بس ته نو روغ لراغلیم لیوانه نه یم په حال موس ز دې نظم خلی کوالی موس د خپل سیال سره سیال موس ز هنرمند دې کمال موس چې د آشنا د زنه خال موس ز په تیرو کې بل مشال موس هم د یو ګل د مخ شمال موس ځان له شړی او تا له شال موس یوه ګناه به کول غواړي د ثواب په شان دی یوه ګناه به کول غواړي د ثواب په شان دی لکه چې مینه څنګه کیږي د عذاب په شان دی د نور شاته به تیاره وي که نه سوری به وي زه په خپل سوال کې راز وړاندې یم د جواب په شان اے دنور شاته به تیرې وي کنه سورې به وي زه په خپل سوال کې راز وړاندېم د جواب په شان ته وایه په دومره مسلکونو کې دي څه ولیده وایه په دومره مسلکونو کې دي څه ولیده چې د هر تاره دې ټنګ خیږي د مزراب په شان ته او ما اباسین غیږه کې واخیستو د ځانه سره زه په خپل فن کې رابهېږم د دریاب په شان مهرباني بوډا سورې داری فلیوال سے پا فرمائش تے نو زمون پا دو کسا ہم یو سوری ہو پا دا غصوری کی دا دوارو ساوا بس سا خونو سکا گی کرخی وی لکا زما دا لاس رندے کرخی وی او دا غکرخی دا یوستری سفر زنگل تا وطی تا رندو بووی پا دا غصوری سفر مونگا دوارا سر دا سوری او زنگل تا لارو زنگل دا جن سخندو خار گوندے ہو پا دی مزل مزل که دیر ستڑی شو غرز می دا چی پا تیرو کی ارک شو دا خپل خپل ذات پا ادیرو کی ارک شو دیر خد بسر سر ستا که یادی گی تای آوازی نوی سوری دا تا سر پا مخلانو خلدی نروس تو در تسویم اگر تصویر ما سر او سمشتا گی کم یو تصویر کی چی مونگ دری وارو زمونگ دا دوارو منس که سوره ولار ستا پا اوگا باندی لاسا چوله ما ترا گوره خانده گلی کنی دیر خیده یا اگه تصویر ما سر او سمشته ده کم یو تصویر که چی مونگ دری وارو زمونگ دا دوارو منس که سوره ولار ستا پا اوگا باندی لاسا چوله ما ترا گوری او خانده کنی خوچه زو سم کلا کور تراشم او دی تصویر تا کلاو گورم مالا هم زان پوری خانده راشی چی دی پا ما پوری لاو سم خانده و خیر گل زمان از اوست ده خنده شوه ما و داسی زی که اوست دلیم چه مالیست ده خنده چل نرازی های های خود ده اپریگ ده مانا بلا وارا یه وجیبه گونتی که کار شوه ده ما تا جوڑ اوست نوی ازار شوه ده واا دیر خده بسر سه واا واا خود ده اپریگ ده مانا بلا وارا یه وجیبه گونتی که کار شوه ده ما تا جوڑ اوست نوی ازار شوه ده دلتا چه سوک هم کلا نور تا گرزی زور سرا ور سرا خواه تا زمد زید سوری سرا زان سمو وا وا یار خخیار وا آقا می حق حیران جسی تا گوری را پوری خاندی وی خیر شخانه را پوری خاندی وی خیر شخانه بیا می خزلی دا بیختو باسی پزر کیو خاندم ویم دا تا گورا زجوڑی دا تا لیوانی اخکارا دیر خدای مستنسی خو خیر هم دغه چې زه هره ورځ د هر چا سوري سره ځان سموم زما خو ډیر څه دي په زړه باندې خو په تا به شپې ورځې اوس څنګه تیریږي زما خو ډیر څه دي په زړه باندې خو په تا به شپې ورځې اوس څنګه تیریږي ها ښه در یاد شو هغه سور یې څنګه دی په خپلو لاسونو باندې روغ دی که نه اوس خو به ډیر زیات بوډا شوی نه وي خیر راځه کینه چې ته راغلې بس چې ته راغلې نیمه سا راغله بس سر له کل واړه دنیا راغله بس ګزاره په نیمه سا به کوو بس ګزاره په نیمه ډېر ښه دی بسر صاحب ډېر ښه دی چا ویلې ستا غونتې کې خوار دا جهان چرته پرېږدي چا ویلې ستا غونتې کې خوار دا جهان چرته پرېږدي دا ستا کچه کور به سیلی او باران چرته پرېږدي ګرانه یې څه کې ناممکنه ده چې بیا به راشي ګل زما ګرانه یې څه کې ناممکنه ده چې بیا به راشي او هغه سپوږمۍ هغه سپوږمۍ زما د پاره آسمان چرته پرېږدي او ما به پې ډېر څه ولیکلي او شاعر به ومه اشنا په مخ باندې شیندلي زلفان چرته پرېږدي او یو ګنډپوري راته وویل چې ته اوس شاعر شوې
یعنی زمون خلق مات گوڑ شاعران چرته پریگدی او مور می ویل چې دا بسر بم یوس لوی علم خو ځواني مر د بدبخت جانان چرته ډیر غلی بسر سره واو